السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. دا پیغام تلویزیون د عبادت او علم پرانا کې پروگرام محترم محترم ورېدل کو نن د زمونږ سره په استودیو کې شخص محمد عبد الله مدني صاحب موجود دی. مونږ به د دین د اودس او د لمونځ دغه د فضیلتونو د هغوی د احکامو باره کې پوښتنې کوو. دوی به راته ځوابونه وایي او مونږ به تاسو په شریکه سره ترې استفاده کوو. په لومړي سر کې شخص محترم که تاسې د اوداس لمانځه همدارنګه منفي دحکم باره کې عموما کومه خبره کوئ نو مهرباني وکړئ. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. د اوداس او د علم په رڼا کې د دې عباداتو د احکامو انشاءالله العزیز دي چې به مونږ خبرې کوو. په سر کې به په مقدمه کې به زه صرف دومره ووایم چې دا ځینې عبادات چې هغه داسې عبادت دي چې هغه الله رب العزت مونږ ته د رحمت په شکل کې هغه رالیږلي دي. د هغې په باره کې باید چې مونږ خپل نظر خپل سوچ هغه بدل کړو. یعنی بعض عبادت دي چې هغې ته مونږ په داسې نظر سره ګورو چې دا د الله رب العزت له طرف نه دا تکلیف دی او یو قسم ته بوج دی. هغه بوج چې دی مونږ د ځان نه لرې کړو باید چې دا تصور دا فکر مونږ چې دی لرې کړو او دا عبادت په داسې تصور په داسې سوچ سره ادا کړو چې دا د الله رب العزت د طرف نه یو رحمت دی په مونږ تاسو باندې. ځکه چې د الله رب العزت چې دی ډېر زیات صفات دي ولیکن د الله په صفاتو کې اهم صفت هغه د رحمت صفت دی. همدې وجه نه دا د رحمت صفت الله رب العزت په قرآن کریم کې ډېر زیات ذکر کوي چې مونږ کله هر کار کله کوو الله رب العزت په صفاتو کوم دغه صفت ادوو چې کوم کار شروع کوم مونږ دا وایو چې بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم په نوم د الله چې هغه څوک دی رحمان دی او رحیم دی مهربان دی الله رب العزت. مونږ کلم دا نه وایو چې بسم الله شدید العقاب. دغه چې کوم کار شروع کوو دی په دې صفت باندې شروع کوو چې شروع کوم په نوم د هغه الله چې هغه الله رحمان دی رحم کوونکی دی. په دنیا کې په هر چا باندې رحم دی حتی چې کفارو ته د الله رب العزت هغه رحم شامل دی او په آخرت کې په مسلمانانو باندې چې دی خاص رحم کوونکی دی. همدغه رنګ دا د الله رب العزت دا کتاب قرآن کریم چې الله رانازل کړی دی دا په آسماني کتابونو کې ټولو نه بهترین کتاب دی. الله رب العزت د دې کتاب په باره کې فرمایي چې لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الامثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. الله فرمایي چې کچې دا قران کریم مونږه په غره باندې نازل کړی دی نو هغه به ټوټه ټوټه شوی دی الله دې ویری نه. داسې یو عظیم کتاب دی. همدغه رنګ الله رب العزت فرمایي د دې کتاب په باره کې چې لو ان قران سيرت به الجبال او قطعت به الارض او كلم به الموتى بل لله الامر جميعا. چیرته دا داسې یو کتاب دی چې په هغې باندې غرونه روانې دی شوې په هغې باندې ځمکه شلول کېدی شوې په هغې باندې د مړو سره خبرې کول کېدی شوې نو هغه به دغه قرآن کریم دی. لیکن د قرآن کریم مقصد دا نه دی چې په هغې سره غرونه روان شي په هغې سره ځمکه وشلول شي په هغې سره مړی چې دی راژوندي کړی شي دا د قرآن کریم مقصد نه دی. قرآن کریم مقصد څه شی دی؟ هدل للمتقین. دا هدایت وي د متقیانو دپاره د انسانانو دپاره د مسلمانانو دپاره په دې کې هدایت دی. نو الله رب العزت فرمایي که چېرته داسې یو کتاب دی چې په هغې سره غرونه روانې دی په هغې سره ځمکه شلول کېدی په هغې سره مړی ژوندی کېدی نو هغه به دغه قرآن کریم. دغه قرآن کریم چې مونږ کله شروع کوو د دې شروع په سورة فاتحه باندې شوې ده او سورة فاتحه په قرآن کریم کې ټولو نه عظیم سورة هغه سورة فاتحه ده. او د دې په شروع کې الله رب العزت فرمایي چې الحمدلله رب العالمین الرحمن الرحیم. ټول ثنا صفت ده رب العالمین دپاره دی. څوک دی رب العالمین؟ رحمان دی. ډېر رحم کوونکی دی رحیم دی مهربانه دی په مؤمنانو باندې خاص په مؤمنانو باندې د قیامت په ورځ. مقصد او غرض زما دا دی چې دا ځینې عبادات چې مونږ کله هغې ته نظر واچو مثلا د اوداسې د عبادت شو که چېرته مونږ دې ته نظر واچو نو دا په حقیقت کې دا بوج نه دی بلکې دا د الله رب العزت رحمت دی. دا دغه عبادت د اودس دا چې دی مونږ دوه منټه نه اخلي ولیکن د دې په ذریعه باندې د دې په سبب باندې الله رب العزت په مونږ باندې دومره یو لوی کرم کوي دومره یو لوی رحمت الله رب العزت کوي چې انسان په دې سره ټول ګناهونه چې دی هغه پاک شي.
دی عبادت ته باید مونږ خپل هغه نظر او خپل هغه سوچ دې بدل کړو. مونږ چې کله هر کله دا سوچ د دې مانزه په باره کې یا د دې اوداس په باره کې یا نور عبادت په باره کې کله چې مونږ دا سوچ بدل کړو او پدې سوچ سره ادا کړو چې دا د الله رب العزت په طرف نه مونږ باندې یو رحمت دی، نو درې قسمه فائدې به مونږ ته دې حاصل شي. یو فائده خو هغه دا ده چې دغه عبادت به مونږ ته ډېر زیات آسانه شي، مونږ باندې به دا عبادت به چې دی بوج نه وي، ډېر په آسانۍ سره مونږ ادا کړو، ځکه چې مونږ به دې ته دا رحمت په نظر سره ګورو. دویم دا دی چې کله دا عبادت مونږ په دې سوچ سره ادا کړو چې دا د الله رب العزت د طرف نه یو رحمت دی بلکې بوج نه دی، نو د دې عبادت نه به چې دی مونږ خوند اخلو، عبادت نه به مونږ خوند اخلو. دې وجې نه سلف صالحینو به دا ویل چې د جنت د قیامت هغه جنت ته تر هغې پورې انسان نه شي داخلې دی تر څو چې د دنیا هغه جنت ته نه وي داخل شوی. د دنیا هغه جنت څه شی دی؟ دنیا جنت همدغه دی چې انسان کله د الله رب العزت عبادت ادا کوي، د قرآن کریم تلاوت کوي، په داسې طریقې سره چې هغې نه خوند اخلي، هغه سلف صالحینو به د دې نه خوند اخلو، داسې به ځان محسوسو چې هغه چېرته په جنت کې دی. نو هغه سلف صالحینو به فرمایل چې د آخرت جنت ته تر هغې پورې انسان نه شي داخلې دی تر څو چې د دنیا جنت ته نه وي داخل شوی. نو د دنیا جنت همدغه دی چې انسان عبادت ادا کوي، ډېر په لذت سره یې ادا کړي، د هغه عبادت نه چې دی خوند واخلي، نو مونږ چې دی د دې عبادت نه بیا خوند اخلو. درېیمه فایده هغه دا ده چې کله مونږ دا تصور خپل بدل کړو، دا سوچ خپل بدل کړو چې یاره دا عبادت د الله رب العزت د طرف نه په مونږ باندې یو رحمت دی. مثلا دا مونږ په مثال کې دا اودس واخلو چې دا د الله رب العزت یو رحمت دی په مونږ باندې، دا سوچ چې مونږ بدل کړو همدغه رنګ د مانځه په باره کې، همدغه رنګ نور عباداتو په باره کې، نو الله رب العزت به مونږ ته د دې عباداتو هغه اجر پوره الله رب العزت مونږ ته راکوي. ولې؟ ځکه چې دا عبادت به مونږ ډېر په اخلاص سره بیا ادا کوو، او کله چې انسان دا عبادت په اخلاص سره ادا کوي نو هغه انسان چې دی هغه د احسان هغه مرتبې ته ور داخل شي. او نبی صلی الله علیه وسلم د احسان په باره کې فرمایي چې ان تعبد الله فانک تراه فان لم تکن تراه فانه یراک، چې احسان دې ته ویلی شي چې ته د الله رب العزت عبادت په داسې طریقې سره وکړې لکه ته چې الله رب العزت په خپلو سترګو سره وینې. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الله رب العزت خو ته په خپلو سترګو سره ته نه شي لیدلی، فانه یراک، په زړه کې دا راوله چې الله رب العزت اوس ما ګوري، دې ته د احسان هغه درجه ویلی شي. نو کله چې مونږ دا تصور په ذهن کې راولو چې مونږ الله رب العزت ته ولاړ یو یا چې دا عبادت مونږ ادا کوو او دا د الله رب العزت رحمت دی په مونږ باندې، نو مونږ به چې دی هغه ډېر په اخلاص سره به هغه عمل ادا کوو، او حتی چې دغه مونږ به چې دی هغه احسان هغه درجې ته ور داخلیږو، نو الله رب العزت به مونږ ته د دې عبادت پوره پوره اجر به بیا مونږ ته راکوي، هغې کې به هېڅ قسم تکامل نه وي. همدا وجه ده چې بعضې وخت کې یو انسان دو انسانان دو سړي وي، مثلا دواړه څنګ په څنګ په مانځه کې ولاړ وي، یو سړی دی هغه چې دی په مانځه ولاړ دی او بلم ولاړ دی، هماغه حرکات وي، هماغه سکنات وي، هماغه د الله د قرآن تلاوت وي، هماغه اذکار، هماغه رکوع، هماغه سجده، خو لیکن د دې دواړو په منځ کې دومره فرق وي لکه د آسمان او د ځمکې. د څه شي په سبب؟ د اخلاص په سبب باندې. دا یو انسان چې دی ډېر زیات په اخلاص کې ولاړ دی الله رب العزت ته، او دا بل چې دی په هغه درجه کې نه دی، نو د دې په منځ کې داسې وي لکه د اسمان او د ځمکې. نو دغه وجه نه نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې ان العبد لیصلی ولیس له من صلاته الا عشرها تسعها ثمنها سدسها ربعها، او كما قال صلی الله علیه وسلم. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کله انسان د الله رب العزت ته ولاړ وي او لمونځ کوي، ولیکن د دې مانځه اجر هغې ته پوره نه ملاوېږي. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کله ورته لسمه برخه الله رب العزت اجر ورکوي، یا چې دی اتمه ورکوي، یا نهمه ورکوي، یا شپږمه ورکوي، یا چې دی ربع څلورمه برخه ورکوي، یا چې دی نیمه برخه ورکوي، د هغې د اخلاص په اندازه باندې. نو مقصد غوره زما دا دی چې کله مونږ دا سوچ خپل بدل کړو د عبادت په باره کې چې دا د الله رب العزت یو رحمت دی په مونږ او تاسو باندې، نو الله رب العزت به چې دی مونږ ته توفیق راکوي چې دا عبادت په اخلاص سره ادا کړو. عبادت چې کله په اخلاص سره ادا شي نو دا هغه عمل الله رب العزت د هغه عمل اجر او ثواب انسان ته بیا پوره پوره او کامل چې دی الله رب العزت ته هغه انسان ته بیا ورکوي. نو دا هغه درې عظیمې فائدې دي باید چې دا مونږ په ذهن کې کېږي چې کله مونږ هر کله تصور بدل کړو د عبادت په باره کې،
چې دغه عبادت د الله رب العزت د طرف نه په ما باندې رحمت دی، نو یو به دا عبادت په موږ باندې ډېر زیات اسانه وي، دویم دا چې د دې عبادت نه به موږ خوند اخلو، دویم دا چې خوند به اخلو، دریم دا چې دغه عبادت اجر به الله رب العزت موږ ته پوره پوره کامل اجر به موږ ته د دې عبادت موږ ته راکړي. شخص محترم الله تعالی تاسو اجر درکړي، تاسو د عبادتونو د الله تعالی رب العالمین د خوند څخه رحمتونه دي، د هغو برکې خبرې وکړي چې عبادت د الله د خوند رحمت دی، بلکې د یو عادت شکل نه دی چې موږ به تاسو نه خلاصوي، بلکې د الله رب العالمین د رضا لپاره کوو. د هغه د خوند موږ ته رحمت دی، باید چې خپل نیت او د هغو ورته بدل کړو په هغه طریقه باندې لکه څنګه چې الله رب العالمین زموږ له ستاسو نه غوښتلې، نو بیا هغه طریقه ادا کولی شو. د اوداسه چې د لمانځه لپاره یو مقصد دی، د هغه لپاره یو مهم شرط دی چې الله رب العالمین د انسان هغه عبادت کوي چې لمونځ دی. د اوداسه کې راته یو څو فضیلتونه دي، یو چې د اوداسه کوم کوم فضیلتونه لري، اودس کوم کوم فضیلتونه لري، تر څو په هغه طریقه ترې خوند واخلو، په هغه طریقه باندې وکړو الله رب العالمین غوښتل. شیخ صاحب محترم، تاسو د اوداسه د فضیلت ذکر وکړلو، لکه ما چې څنګه مخکې بیان کړه، د الله رب العزت هغه د رحمت هغه نمونه موږ ته په دې اوداسه کې بالکل واضحه چې ښکاري. دا یو داسې عبادت دی چې ډېر مختصر وخت کې، ډېر په کم وخت کې، ډېر په اسانه انسان دا عبادت ادا کولی شي، او الله رب العزت په دې معمولي عمل باندې ډېر لوی اجر انسان الله رب العزت ورکوي. الله رب العزت چې دی انسان پیدا کړی دی، پیدا کړی د جنت لپاره، د هغې ځای جنت پرې حاصل کړي، خو لیکن دا د انسان خطا وه چې هغې نه خطا وشوه، نو د هغه خطا په سبب باندې د هغه جنت نه محروم شو وقتی طور باندې. خو لیکن الله رب العزت د خپل رحمت باندې انسان ته بیا هم چې دی موقع ورکوي، فرصت الله رب العزت انسان ته ورکوي چې انسان ستا اصلی ځای هغه جنت دی، خو لیکن ته بیا هم دا کولی شې د دې جنت نه ته وقتی طور باندې محرومه شوې، خو لیکن بیا هم ته دا کولی شې چې خپل ځای ته واپس ته وګرځې، خو لیکن د هغې دپاره الله رب العزت څه کوي، څه اسباب، څه ذرایع موږ ته مقرري چې دغه ذرایع نه ته فرصت نه، د دې نه ته کار واخله، د دې ذرایعو نه، د دې اسباب نه، نو ته به چې دی خپل هغه ځای ته واپس را وګرځې. دا د الله رب العزت په انسان باندې د الله رب العزت کرم دی، د الله رب العزت رحمت دی. د هغه وسایلو نه، د هغه ذرایعو نه یو چې دی اودس دی. چېرته مونږ دې کې سوچو چې تاسو وګورئ چې ډېر مختصر وونکي عمل دی، ولیکن الله رب العزت ډېره لویه رضا په دې باندې ده، الله رب العزت رضا حاصلېږي په دې سره. نو نبی صلی الله علیه وسلم مانځه اوداسه په باره کې فرمایي چې اوداسه باندې حفاظت نه کوي، مګر څوک کوي؟ مؤمن انسان کوي. دا د ایمان نښه ده چې انسان په اوداسه باندې حفاظت کوي. همدغه رنګې نبی صلی الله علیه وسلم د اوداسه په باره کې دا فرمایي چې کله انسان خولې ته اوبه واچوي او مزمزه کوي او پوزې ته اوبه واچوي، نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د دې د خولې نه، د دې د ژبې او د دې د هغه خولې هغه ګناهونه ټول د دې اوبو د قطرو سره لاړ شي، هغه وبهېږي، د دې ګناهونه لاړ شي، ختم شي، د دې هغه د خولې په خولې چې کوم ګناهونه کړي هغه د دې د اوداسه د اوبو سره ختم شي، کله چې د مزمزه کوي او پوزې ته اوبه واچوي. همدغه رنګې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کله انسان مخ ته اوبه واچوي، په مخ باندې مخ وینځي، نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د دغه انسان د مخ هغه ګناهونه ټول چې دی هغه د دې اوبو د قطرو سره لاړ شي. تر دې پورې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د سترګو د بڼو لاندې چې کوم ګناهونه وي هغه هم چې دی په اوبو سره لاړ شي او هغه ګناهونه چې دی ټول ورځي. همدغه رنګې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کله انسان خپل لاس ویني، څنګل ویني، په دې سره د هغه لاس هغه ګناهونه چې دی ټول هغه ختم شي، د لاس هغه ګناهونه هغه ټول ختم شي او د اوبو سره هغه لاړ شي هغه ګناهونه. همدغه رنګ نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د خپل کوم ګناهونه چېرته تا قدم اغوستی نه ناروا، څه ګناه دې کړی ده په خپل باندې، نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کله انسان دا ګناه د اودس وکړي او د خپل خپې وینځي، نو د هغې هغه د خپو هغه ګناهونه چې دی په دې سره ختم شي. نو دومره معمولي عمل سره هغه الله رب العزت هغې ته دومره اجر ورکوي. ګوره هغه به څوک وي چې د هغې نه د ګناه نه کېږي،
هر انسان هغه مسجد دی چې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي کلکم خطا وخير الخطا متوازن خطا سکه هر یو انسان هغه ګناهګار دی هر یو انسان ګناهګار دی په دنیا کې داسې څوک نشته چې د هغه نه ګناه نه کوي دا څوک چې دعوه کوي چې رضا د الله ولی او امام ګناه نه کوي دا د دې نه غټ دروغجن څوک نشته هر انسان نه خطا کوي هر انسان خطاکار دی خو لیکن نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې یاره عیب دا نه دی چې انسان نه ګناه وشي ګناه خو به خامخا کوي او اے پدید کې د شي انسان په هغه نه ګناه کې استمرار وکړي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې وخير الخطائین التوابون او بهتره انسان هغه دی چې څوک سکی الله رب العزت ته بیار رجوع کوي زر الله ته رجوع کوي ګناه ته نه وشو الله ته رجوع وکړه څوک الله رب العزت ته چې مازه باندې ورته مازه نه مخ یاڅه ده او داسې فکر چې دا او داسې انسان وکړي نو دا غ انسان د ګناهونو نه پاتې دور صحابو چې دومره الله رب العزت دا غوته دومره دوی شان ورکړو چې نبی صلی الله علیه وسلم د صحابو په دوره کې فرمایي چې چیرته تاسو د احد د غرومره نفقه وکړي صدقه وکړي نو دا هغه یو مو دي تاسو نه رسېږي ځکه چې هغه کله کوم عمل وکړي ډېر په اخلاص باندې دی او د صحابو ډېر لوی شان دی په دې کې اسمو خبره نه کوي دا هغه ډېر لوی شان دی خو لیکن د صحابه ډېر لوی دي خطا کېدل یوزن نبی صلی الله علیه وسلم یو صحابی دی راضی نبی صلی الله علیه وسلم ته راځي چې رسول الله ما نه ګناه وکړ او ما باندې حق قائم کړ نبی صلی الله علیه وسلم ته هغه خپل ګناه د هغه وضاحت کی چې یو قصه واغه چې ما خپل کړ غیر محرم زمانہ او هغه خپل کړی و نو هغه سره بیا چې ډیر زیات سوچ پیدا شو او غم سره پیدا شو نبی صلی الله علیه وسلم ته راځي نو د مازه وخت نبی صلی الله علیه وسلم چې د مازه باندې ودرېد او د مازه مرسته بیا دا صحابي ورته راځي یا رسول الله ما څه وکړ په دې معنی ما څه معنی ما دا ګناه کړی دا چې زه د حد مستحق ګرځېدلم چې په ما باندې حق قائم شي ان الله رب العزت د طرف نه آیات نازلې دي چې اته صلات او قرائت یې ناري وزله کمن من الليل ان الحسنات يذهبن السيئات الله فرمایي چې کله انسان د امز ادا کوي دا څنګه زه وړم زه ته اشاره په آیات کې شوی ده الله فرمایي چې ان الحسنات يذهبن السيئات دا حسنات دغه نه کوي چې انسان الله رب العزت الله او داس کوي او داس نه رسته بیا الله ته وجريږي دا نه کوي دا د دې باعث ګرځي چې دا هغه هغه ګناهونه ورسره ماشي ګوره دا انسان دا ګناه شو دا نه ګناه شو دې زیات فکرمن نه دې زیات غم هو ورسره نو کله چې دا آیات وره دا آیات نازل شو نبی صلی الله علیه وسلم دا آیات وره نو ډیر زیات خوشاله شو دا صحابي نبی صلی الله علیه وسلم ته فرمایي چې یا رسول الله دا حکم صرف زما د پاره دی نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې نه دا لی امتی کله دې زما کو دې نه د پاره دا حکم دی انسان چې هغه دا غوښته دی نو کې د دې نه د پاتوالو یو اهم سبب هغه دا دی چې انسان الله ته رجوع وکړي او یو اهم ذریعہ د ګناه د پات د پات کېدو هغه هم دا وایي چې سره انسان دا د دین مسجد ته راځي د مولسد محمد الحمد لله مدني سر نه د مننه از موږ سره په نننۍ پروګرام کې موجود او از موږ پروګرام عبادتونه د علم او فقه ترانا کې د پروګرام کې موږ سره محترم د عبادتونو او غلن د خلاصو مو تستوي د چې د الله رب العالمین د ښانه او خدمت او رحمت د موږ تاسو سره لیدنه چې موږ تاسو د بار برالمن په څیر په سره او یاد ته کوي چې الله رب العالمین تاسو نه راځي شي او د سبارک کې دندې مختصره د هغه فضیلت او خبرې وکړي په دې ځای کې موږ تاسو ته اجازه غواړو ان شاء الله په راتلونکي پروګرام کې اجازه هم د نورو مرې سره سره کوي او خبرې وکړي ان شاء الله مختلف عبادتونه او د علم او د پوهې ترانا کې په دې کې شامل دي صلى الله وسلم على خير خلق محمد بن عبد الله بن عبد